سلامونه او نه کې خلې ملګرو یا وزل بیا مل احمد زاي ستاسو په چوپاړ کې دوستانو تاسو ته تا خره اغلاس وایم فرنسوي د احمد زاي سره د دغه کتاب یا دغه موضوع ټول درسونه به تاسو ته تا په پیډي اف کې د دې درس په ديسکریپشن کې لینک به ملاوي کې تاسو کولی شئ دا ډاونلوډ کړئ او ځان سره پریکټس وکړئ نو دوستانو د دغه موضوع یا د دغه نوٹ نمایخه نو ده هالو کمپټریټ چې په فرنسي کې ورته بوژو کمپټریټ وایي او زموږ تاسو په جواب کې وسلام وطنوالو پدوم نو ما دا یو مناسب نوم ورته انتخاب کړی چې تاسو د خوخي وړ ګرځېدلی نو دوستانو دбыз هم تاسو ته وایم چې په دغه درسو کې ما انګلش کار کړی دا ولی مې انګلش استفاده کړای د دې لپاره چې تاسو البته زیاتره خلکو کې مکتبو نه لسته ده, ده, ده او د موږ تاسو په واته کې انګلیش یو عام خبره ده په ټولو مکتبو کېشته نو د دغه موضوع پر به انګلیش هم د دغه درسره استفاده کړی او د سارا سره کوم انګلیش مواد ته استفاده کړی چې رتاو لیک سره توجه وکړي چې ځنې خلک انګلیش ته هم نه وي وسیږي او غواړي چې انګلیش هم ځکه کې کویشي چې انګلیش د فرنسي سره په عین وخت زدکي صحیح نو مطلب دا دا چې دلته تقریبا دوه درسونه وړاندې دي هم فرنسي او هم انګلیش په څنګه نو را 10 شروع او وګورو چې څه په دغه درسو کې وړاند غخته خامل ګرو تاسو ته دا دغه درسونه د ډېر ابتدا نه شروع کړي دا چې بيخي د سلام علیکم نه شروع کیږي او دا درسونه به تاسو ته په دوه ژبو کې ملاويږي په پښتو او په دری کې ها کومه تنوال چې په پښتو خبرې کې هغه دی کوشش د پښتو درس زده کی او څوک په فارسي خبرې کې یعدی دی کوشش په فارسي ویډیو غانې دی وګوري لکه کومه چې ما کوت لغو کې دوستانو ته خدمت کړي نو دوستانو راځي چې شروع وکړو درس ته او مخکې لرځو زموږ تاسو لمړی درس د ګریټنګ ګریټنګ په انګلیش کې سلام او پښتنې ته ویل کیږي په فرانسېي کې ورته سالوتا سیون وی سالوتا سیون ها دوستان زه هر لغت دوا درې ځله تکرار کوم دا به په انګلیشي وایم او بیا به په خپل ژبه کې وایو صحیح ده بوژور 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 مطلب څه ده هالو هالو څه مطلب ورکې زموږ تاسوب شبکه سلام علیکم ساماده رازې چې زه ورانه او ګورو چې نوټ سنوي پکې را نښته دوستانو دلته تاسو ما زنه موضوع را خستې ده چې دا ډېر مهم ده او تاسو به هم دا تجربه کړئ چې زموږ تاسو په خپل ژبکه اول ز تاسو پويکم موږ تاسو دوا ماډل خبرې گو یا دوه قسم خبرې گو چې یو د رسمي او بل د غیر رسمي اګه رسمي خبرې چې موږ تاسو ته وو هغه په دفترو کې ده مشران سره ده مثال ځنه دفترو ته زید وزیرانو سره ته مشرانو طیات مدیرانو سره او یا هم داسې نور کوم نوایي کسانو سره تاسو مخامخ کیږئ او هغه لورپوړي وسیږي تاسو مؤدبانه خبرې کوي رسمي خبرې کوي کنه نو هغه تا فاق بل ویل کیږي چندل تلیکل شوې ده ورپسې انفارمل ده ار انفارمال هرغه کوم چې ده هغه هغه جبده یا هغه لغتونه چې موږ تاسو زیاتره د ملګرو سره د خپل فامیل سره د خپل سنفیان سره او یا داسې نورو خلکو سره استعمال کوو سیده او زموږ تاسو یو بل موضوع هم لکه یاد اورګلته وکم دوستانو تاسو په فرانسې کې ژوند کوی او په فرانسې کې تاسو چې یو نوې دفتر ته ځای حالت تاسو ان فارمل لغتونو نه استفاده مکوای ولی مکوای زکه چې هغه زنه زن خلک چې حالت کار کوي په هغه باندې بد لګي حتمه زنه زایو کې لیدل چې زنه خلک د د تاسو سټاسو په ځای ته استفاده کوي او البته غراتون کې درسو کې به موږ تاسو وایو او هغه کوم مقابل کڅو هغه په ورسې شوای دا ورته ویل چې ته د حق نه لري چې ماته داسې کدیم استفاده وکې صحیح نو دا درسونه برتلونکي كي درسو کې به ان شاء الله موږ تاسو سره ګورو نو راځي چې وسنه درس باندې توجه وکړو ها فغمل فغمل سلام ویل کومه سي کېږي بوژوغ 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 بون جور بون جور بو سمه مطلب دا هالو هالو خا د سانو دا مونږ تاسو په کوم وخت کې استفاده کوو کله چې تاسو چاته سلام ورکوي او یا کله چې تاسو وایي سهار مو په خیر سیدہ ا دې دو دوا مطلب ده یو دا, دا چې کله چاته وایي اسلام علیکم او کله چاته وایي سهار دې په خیر دا, دا یو موضوع ورپسې دوا هم لغه چې مونږ تاسو لرو بونسوار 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 بونسواخ دوستانو د بونسواخ معنی څه شي ده چې موږ تاسو په انګلیشي کې ورته وایو ګډ ایویننګ ګډ ایویننګ صحیح ده نو مطلب دا ده چې تاسو ما خام یا ماز ديګر په خیر صحیح ده تاسو ما خام یا ماز ديګر په خیر البته زموږ تاسو په وطن کې دا خبر ډیر کم ویل کیږي ځکه کی. چې موږ تاسو عاميانه جوانه کوو ودغه ملکونو کې دا ډېر زیات ده نو د بونس وخت نه بل مطلب دا همداچې السلام علیکم خدا بتا سو هغه وخت کی استفاده کوي چې هغه د غربې البته د ماخ ما خام یا د ماځیګر نو روسټي سیدا د هغه نو روسټاکوم بل لغت یا اصطلاح چې موږ لرو اغه بون اپرميدي بون اپرميدي بون اپرميدي بون اپرميدي bon après-midi دوستانو د bon après-midi معنی دا چې good afternoon good afternoon نو good afternoon معنی دا ده چې ستاسو د غرمې نه بعد په خیر صحیح ده ستاسو د غرمې نه بعد په خیر او یاداسې وایي چې اسلام علیکم تواړې یو معنی دا صحیح ده او اخري لغت چې مونږ تاسو دلته لرو هغه صدا bon بونوی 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 نو بونوی نه مطلب څه شته دوستانو چې موږ تاسو په انګلیش کې وایو ګډ نايټ صحیح ده ګډ نايټ ګډ نايټ مطلب شپامو پخائر. شپامو پخائر. دا ده چې شپمو په خیر شپمو په خیر دوستانو د هر لغه چې تاسو ته زل ولما مهرباني وکړئ کله زو تکرار کوم تاسو ما په سی تکرار وکړئ دا به تاسو ته ډیر خ زهنیات تر کې اوسطو جبه په مات شي پاینده کې تاسو کوشش چې ډیر آسانای سره حقه تلفظ کړئ وسملګرو دا خو موږ تاسو فارمل یا رسمي سلام ورکولو طریقې زده ک و بدل ته وایو ان فارمل ان فارمل یا غیر رسمي سلام ورکول کومسی کیږي کی. غیر رسمي سلام ورکول سالو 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 لکه مونږ ته سوت پښتو په انګلیش کې لرو های های صحیح ده بیا هم مونږ ته سوت پښتو کې به تا ماغه سلام صحیح ده نو ته هر نه وروسته دوستو مونږ ته سوت په دغه دوه هم برخې راځو چې اغه بیا هم فارمل او ان فارمل دا موضوع شته اوس تر دې دا دوه کالمو کې مونږ ته سوت ولولل چې کومه سی سلام ورګو په دغه دوه کلمو کې مونږ تاسو ولول شو کوم چې رسمي خدای پامانی وای او کوم چې غیر رسمي خدای پامانی وای و اوس به تاسو دلته پریکټس کوئ د مثال رسمي خدای پامانی کول صحیح ده لومړی لوغت جوړه او ور اور ور اور ور اور ور د اور ور معنی څه شې ده د اوروار نه مطلب دا ده چې ګډ بای صحیح ده ګډ بای په انګلیش کې او په موږ تاسو ته څه جوړه کوي خدای په من خدای په من بل فارمل خدای په من کوم سیول کوي ابینتو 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 دوستانو د ابینتو نه مطلب څه شایده see you soon سيده په انګليش کې ورته see you soon ویل کیږي چې بیا بیا زړ سره وینو بیا بیا زړ سره وی وینيو ورپسې کومه لغت یا کومه اصطلاح چې دلته موجوده اډوما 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 دستانو اډوما معنی څه شي ده मतलब دا د چې سی یو ټومارو سی یو ټومارو مطلب دا د چې سبا به سره وینو سبا به سره وینو صحیح و د هغه پس کوم اخرې استلachtet ا پلس ا پلس ا پلس وستو سانو ا پلس نه مطلب څه شېده ا پلس نه مطلب دا د چې بیا هم د ابيانتو پښان سی یو سیو سعیدا بیا بسره ګورو یا بس زر سره ګورو سمه ده خدای تشه وو دا ټول رسمي خدای پامانی ودلتا ووز دا هغه په سی دلتا ان فارمل یا غیر رسمي خدای پامانی کو ګورا موږ تاسو دلتا سلو وله ستل چې سلام ویل تل کیږي کی دلتا سلو خدای پامانی تل کیږي کی. لکه مطلب دا, دا چې سلو هم هاي شو هم بای شو خدا دې وکړي چې تاسو په دا موضوع فکر واه شو یو سیګي موږ تاسو سلو هم سلام ورکول ته په غیر رسمي کې استفاده کوو هم خدای په منیدې سید نو کله چې تاسو خپل ملګرو سره خدای په منی کوي تاسو دا ویلې شئ چې سلو مطلب بای یا خدای په من سلو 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 سلو, سلو. ور په سي دوستانو دا کوم کلمه چې دا اخري استلازم موږ تاسو ته دلته دا چاو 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 د چاو نو مطلب څه شه دوستانو بیا هم بای صحیح ده لکه چاته وای چې خدای پامان بای صحیح ده نو دوستانو دا زموږ تاسو ځني اصطلاحات چې کومه سي سلام ورکي او کومه سي خداي پامنه کوي د ازي ګور چور پسې بل سشهيده بیا هم دوستانو دلته فارمل رسمي او غیر رسمي پختنه ده چې کومه سي د خلکونه پختنه کوي لکه د درس پیل کې موږ تاسو ولولستل چې د احوال او پختنه درس اوس موږ تاسو دلته رسمي پختنه کوي د خلکونه چې کومه سي تاسو څنګه یاست او کومون سي پختن کېږي نو دلته اول ځبته ست تکرار کوم دای انګلیسيډا او پښتو به تاسو ته پوښله جواب وایم نو ما بیا په تکرار وکړ کومون تالیبو کومون تالیبو کومون تالیبو کومون تالیبو کومون تالیبو کله چې لک 30000 کوی کومون تالیبو تاسو د دفتروته او بیا زنه خلکو سره رسمي خبرې کوي او یا ناشنا کس ګوري او تنه ته هغه د حال پوښتنه کوي کومن طالبو څه معنا؟ څه مطلب ده هاو آر یو هاو آر یو څنګه تاسو څنګه یاستئ تاسو څنګه یاستئ څه معنا؟ جواب کې به چ شئ تخيبيان ميرسي ای بو تریبيان ميرسي etou très bien merci et vous très bien merci et vous مطلب په انګلیسي کې شوهدا very well thanks and you very well thanks and you very well thanks and you der kham manana autaso der kham manana autaso دحقیقانه ورست تاسو په کوم دریم سل یا په دریم کارخانه کې ګورئ بیا هم د دوه جواب د کوم مساج جواب ورکول کیږي سوا تخيبین سوا تخيبین سوا تخيبین سوا تخيبین یا بداسوای یا بداسوای کوم سی کوم سا کوم سی کوم سا که څنګه کوم سا اویہ بداس وایز پات خېبیان پات خېبیان پات خېبیان پات خېبیان اویہ داس نور هم زنه جوابونه شته نودل ته تاسو ته ما ترجمه راغسته ده آی ایم ویری ویل زه ډېر ښه يم د سواد خېبیان نو مطلب آی ایم ویری ویل کومسي کومسان مطلب سوسو مطلب دا چې یو نو یا یم داسه صحیح ده او ورپسې دا پاتخي بیان پاتخي بیان نات ویری ویل ډیر ښه نه صحیح ده نو دا س نور جوابونه همشته د حق نو روسمل ګردل ته موږ تاسو زده ان فارمل یا غیر رسمي پختنه ده ته په جواب شنه چې ما تاسو ته ویلې کومې ستا سو خپل ملګرونه ته پوسکوې چې تاسو څنګه یاست دلته تاسو ما تاس تاسو راسي ویلې چې تاسو زنه دفترو کې یاست زنه خلکو سره رسمي خبرې کوي او پوښتنه کوي چې تاسو څنګه یاست نو دلته ویلې کومون ټالیو خود دلته ورته وایې کومون وات یو کومون وات یو ما په سې تلفظ وکړ کومون وات یو کومون وات یو کومون وا چو کومون wa chu common wa chu matlab sta shada how are you doing how are you doing tas tsengay tas tsengay no malger tas dal ta mewel shadal ta tasu weli tasu tsengay ast sayeda dalta ba de matlab sta shada tsengay no ka chere tas dal ta tawaju kray dalta mung weli cha tasu dalta weli cha نوثه مونږ تاسو د خپل ملګرو سره استفادہ کوکان غیری رسمي شو او دلته تاسو مونږ تاسو رسمي خلکو سره کوم مخکې میچ تاسو ویلې چې د لوړپورو یا د نوې خلک او یا د رسمي په حلقې استفادہ کیږي خا او د دې جواب یې چايده سوا اتوا سوا اتوا سوا اتوا سوا اتوا, سوا اتوا. سوا اتوا. سوا اتوا. سوا اتوا. خیم او ت خیم او ت خیم او ت مطلب دا دغه چې زخه خیم او ت څنګه یې سیده نو د تاسو زموږ تاسو درس دلتا پایتور اسیدو په پا کنکلژن کې ما تاس ده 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 تاسو ته دالي کولای نه چې د دې ویډیو په دیسکریپشن کې دغه درس لینک به پرته یې تاسو کولی شئ چې په هغه باندې کلک وکړئ او تاسو ته کوم درس شمه دا و ستاسو دارکه دا ټول سلایدونه به حالت پرټی او تاسو کوي چې دا استفادہ وکړي نو ملګرو تاسو نه زه دلته یو غوښتن کوم هغه دادة چې کله هم تاسو د ما سره درس وایي مهرباني وکړئ یو قلم یو کتاب چر واخلئ د مثال په توګه کچری تاسو کمپټ کمپټريټ یا کمپټریوټ زده کوي نو تاسو مهرباني وکړئ قلم کتابچه سره د خپل په کتابچې کې کم اسکم كم لازلې د کلمه ولیکئ د مثال په دوه تا سول لسن لیکئ نو لسن شلیکئ د کم اسکم كم بیا تا سو او لازلې ولیکئ نو زه تاسو سره د درغ خبرې زمواري کومه تاسو ته د خبرې وعده در کوم چې د دغه درس په پای کې به تاسو تقریبا د دغه درس په لیول تاسو با او یا فی صدا یا زیات کم با خپل مشکلاتونه حل کوی شي نښته دي مو چې د ازموږ ترسته سو د پام ورګرځېدلی وڅيګي زموږ درتل تطایترې سيګي تاسو په لوې خدای سپارم تربیا نه ودرته پوره خدای پام